टेटान एक लंच नबात चीन यो लंच जोड़ कर लो चे देर जात खसूसियत थी पके ओडर अगाटा खर्चा पेशवीदा एदग लंच मालूमात से शेयर काम दा दे टेटान एक अख लंच प मुकाबला के जोड़ शुवा चे कम 1912 के प समंदर के तबाशवे और पके 1500 कसान नजियत तबाशवी वो कसान और पके 2200 कसान पग लंच की वगा लंच दे 2700-2800 कसानों दे पारा जोड़ो आप अख्टेम के दे टूलो ना घाट लंच हुआ چې هغه ملبغوز هم په سمندر کې پراته ده. اوس چې د چین د کم لنچ جوړ کړلو د ټیټانیک لنچ په مقابله کې نو دغه لنچ کې 10,000 کسان صرف په یو هغه کې راتللی شي په یو سټیپ کې دغه درې سټیپ ده یعنی 30,000 کسان چې کوم دي په دغه لنچ کې ښه په اسانه باندې راتللی شي. په دا کې تقریبا 4,000 صرف کمرې 4,500 او بیا په دغه لنچ کې دننه ریسټورنټ دي पता कि इन्हें मार्केट था है तो से हम हैरान शो पता कि पक्कम नमूना पक्कम तरीका बंदे पर हाई लेवल बंदे रेस्टोरेंट है पता लंच के मौजूद ही थी चखा लग पके खरकुन कई भी वो दे रेस्टोरेंट ना इलावा पता के घट मार्केट हम दाए चखा लग पके शॉपिंग के ऊपर अगर मार्केट के हर किस्म शाय मिलवीगी वो हर किस्म सहूलत पगा मार्केट के अवेलेबल दाए वो पता के दे टेनिस ग्राउंड हम पके जोरकड़ा दाए او د ټینس ته دوه ګروند سره سره په دا کې سینما هم دا چې خاله په کې فلم تشګوري او په دا کې د ریسټورانت لا چپ کې څوک سی یا په سینما لا سی دا غو بیل ټی کوي او په دا کې چې څوک چا کار وکي نو د صرف چا کار 5 لک روپے ټیکټ ته فی 5 لک روپے کاس په ور کې وی ټیکټ نو سوچ کا واج په دا کې پورز زورونه کسان سفر کې په سمندر کې نو غو د یو لنچ څومره چکم دے روپے گٹی پا دا غلانج باندے 8 بلین ڈالر صرف خرچہ را غلی دا سوچ تکا 8 بلین ڈالر صرف پہ خرچہ را غلی دا دوم را غاڑا خرچہ پا دا غلانج باندے را غلی دا و دا ٹیٹان ایک جاس پا مقابلہ کی دا چین جور کڑا دا چی پا دا کی اننا وارو وارو پرکون ہمشتا دے موشمان دے پارا چی کم کسان پا دا کشتے کے سفر کے وی و اغو سرا موشمان وی نو دا غو موشمان دے پارا پا دا غلانج کے پارک ہمشتا او گورا کنا دا نور ملکونه څومره ترقی کوي اوس چې د خپل ملک ته وکسم نو ډېر زیات خپاشم دا ملکونه څومره ترقی کوي چې په دغو ملکونو کې کرپشن نشته په دغو ملکونو کې غداری نشته دغه ملکونو کې انسانیت ته په دغه ملکونو کې صرف سوچ دا دی چې ملک ترقی وکړي او عوام ترقی وکړي په دغه ملک کې د لیډرانو سوچ صرف دا دی تاسو ته پته شته امریکا او چین د اوس پاس په سپوږمۍ باندې سره په جنگ دي میاشت چې کومه په دغه باندې سره جنگ دي پس کما چې زما کا په دمو د خو اسیم ټول ملکونه ونیول یو ملک نه بل ملک نه سره نیو کی شوري کړي چې په امون دم دوه مړه نشول دومره ترقی وکړه چې اوس د چین او د امریکا سره په دمو د جنگ دی چې اوس په سپوږمې کې پاس په میاشت کې په امون دی جنگ دی سره پای سلان جوړ دی چین او د امریکا چې سن لګي صرف په دا وجه باندې سن لګي چې هغه امریکا او چین په میاشت کې آلتا قسم قسم ترقی وکړه قسم قسم زینې جوړ کړې وو نیوا کې آلتا کړې زمکي څومره نیوي چې په میاشت کې هم زینه پر نخول آلتې هم قبضه وکړلې لیکن کته سورا شه ایمون پاکستان ته دیوبل په زمکو سره قبضه کوي دیوبل په حکومت سره قبضه کوي یو کم چې ترقی کوي بل کم چې ترقی ته نه پرګري مړ کم خو لره خبره چې اورور ترقی کوي بل روري ترقی ته نه پرګري او کا کرپشن وکسه نو کرپشن سنټر چې کم دی د دې ملک ته پاکستان دی پدا کې بیا ایماندار افسرانو لیډران هم شته ټیک تا ټول نه یادو خو داسې د یو نیم کس ته وجه نه موږ ملک تبا برباد چې داسې یو نیم کس پکې کرپشن یو نیم کس نه چې ډیر ځت کسان پکې دغه شان دی موږ افسرانو کې چې ها کرپشن کوي نو دغه وجه نه موږ ملک ترقی نه کوي نو ملګرو دغه شارټ معلومات مې سره شیر کول چې وګوره چین څومره ترقی کړي او څومره مخکې ورسېدو د شاندې امریکا او څلور شاندې نور ملکونه یعنی نور ملکونه څومره ترقی کوي او راشه موږ پاکستان ته موږ پاکستان څومره لاندې دي الله دې وکړي چې موږ ملک هم دغه شاندې مخکې ترقی وکړي او کرپشن پکې خاتم شي او موږ ملک صرف او صرف د لیډر سره د کام او د خاورې د وطن غم شي ډېر مننه والسلام.